علیہ السلام ورطوی لما خلقتنی بیادک ونفخت فیمی روحی فرفات رازی فرائیتو علا قوائم الارش لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ فعلمتو انکا لم تضیف الائس مکہ اللہ حب الخلقی لیک ما چوکتو دارش مستنع لکلشیو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ زپوشم جتا د خپل نوم سره نه دی او ځای کړه مګر رسول چې هغه ته ډیر محبوب دی ما ځکه وی چې د په وسیله باندې ما وبخا بیا الله ورغوي کما محمد علی السلام نه پیدا کړ نو ما به د دنیا نه پیدا کړې دا حدیث پیش کړي حالانکه دا موضوعي روایت دی ای دنیا د نبی علیہ السلام نے مخاندہ پیدا دنیا دے عبادت پارا پیدا دا سورہ زاریات آیت نمبر 56 کی وحی ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَنْ دے پیدا کری پیریان و بریان مگر دید پارا چھے عبادتو کی ایتو ہے د نبی علیہ السلام نے مخاندہ پیدا دا دا روایت شیخ القرآن البصائر کے راغسته ده او په دې باندې تفصیلی کلام کړی سندن او متنن او آدم علیه السلام چې کومه دعا ویلې وه نو هغه قرآن ذکر کړی نو هغه ولې پرېږدي چې ویل وي قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال بتو نو يا الله زای باز استاسو باز بارو باز دوی دشمنان ولکم فی الارد مستقرون او تاسو باز بزمکا کی اللہ ہوتا کیو سیدلوی و مطاون الہین او سکر ویتریا و احتار